موبایل خو کار کوي لکه ماشاءالله او کنه دا غبینه جبه د مونږ ته وسره ورسېدو په دې سات باندې ډیر مزیدار زید ماشاءالله خو مسله دا ده جی په ګرانه ذکر راو چې واورې ډیر زیاتې پرتی دي واورې یو قدم عالمه مستومانم چې دا بل بسنګ عالمه یاره دا غبینه جبه بالکل اثر میدان نه دی نا واور من خراب کلی واور غبینه جبه میدانونه ډیر زیاتې واورې دي خیر مزم دسی کئی مون خورا غلیم دی واورو لو مرالی درال تک میں اولار تلے دارون دے ہاں دا پوری کمر چھکائے دا درال غر دا وری پرتی دی دا دی دی کنا گلے کنا دغه د کتاب یا د دې نور خاطر دا دغه نه نور چې پریوزي دغه ته ته کاشه دنه بده چې بیا لک مخ کلاړي نو بیا چې ور کوشن بیا ته گئی دا دغه بیا اخو بیا دغه دی دا سټینګ لنګ ډیر وای کنه دا اخو مړه دی او دې سره